میا چې د لبنان د بیروت اوسیدونکې ده، په 1993 کال کې زیږېدلې ده. میا په 2001 کال کې کله چې 7 کلنه وه، کورنۍ امریکا ته مهاجره شوه چې اوس د امریکا په ټکساس کې اوسېږي. میا خپل تحصیلات د تاریخ پوهنې په برخه کې لیسانس پورې بشپړ کړي دي. میا کله چې امریکا ته مهاجره شوله، نو هلته کله چې په یوه رستورانت کې په کار بوخته وه، هلته یو چا ورته وویل چې که ته په فورم یا لوڅو فلمونو کې کار وکړې څنګه به وي. وروسته دې ته هم دا فکر ور ولوېده، نو دې فلمونو ته یې مخه کړله. میا وایي چې ما 3 میاشتې په دغه فلمونو کې کار وکړله. لومړنی فلم یې په حجاب کې وه چې د جولیانا سره یې مخ ته وړی دی، چې دا فلم ډېر مشهور شوله چې 3 میاشتې وروسته په پورن هوب کې دې لومړی مقام خپل کړله. او همدارنګه په نورو فلمونو کې بیا وروسته هم کار وکړه، خو ټول مجموعاً 3 میاشتې په لوڅو فلمونو کې کار وکړله چې د 2014 کې شروع شه تر 2015 پورې دوام وکړه. یعنې د 2014 په آخر کې یې پیل وکړله چې وروسته په 2015 کې یې د لوڅو فلمونو ډکولو ته پای او یا هم خدای پاماني وکړله. میا په شخصي ژوند کې په 2011 کال کې واده وکړله چې په 2014 کال کې بیرته یې میړه ورڅخه جدا شوه، چون دی دغه فلمونو کې کار کول پیل کړل. او وروسته په 2014 کال کې د رابرټسن برټ سره واده وکړله چې هغه ټول د دې ګذشته او یا تیر ژوند قبول کړله او ژوند ورسره مخ ته وړي. میا وایي هغه څوک دغه فلمونو ته مخه کوي یا لوڅو فلمونو ته مخه کوي، هغه نجونه، هغه پیغلې نجونه چې واقعیت تنګ دسته وي یا شی نه لري او همدارنګه د کار جوګه نه وي، چې وروسته قرارداد ورسره کړي او دا قرارداد مخته ورسره وړل کېږي. میا وایي چې زما کورنۍ، زما پلار او مور په دې ګذشته او یا هم زما په دې کار باندې ډېر شرمېږي او ډېر احساس د خجالت کوي. میا خلیفه وایي چې ما په دې 3 میاشتو کې یوازې $12,000 لاسته راوړل. هغه هم $12,000 لاسته راوړل چې نور کوم عاید نه لري. او همدارنګه دا وایي چې هغه سایټ چې یا ویبلاګ چې مربوط د ما په نامه دی، مالکیت زما سره نه دی، د هغو څخه کوم عاید نه لري. میا وایي چې اوس په ټولنه کې او همدارنګه په کاري ساحه کې ډېر احساس د خجالت کوي. یو خو دا دی چې کله چې یوه کار ته مراجعه کوي یا غواړي چې کار وکړي، نو هلته د دې د لوڅو فلمونو تیر حالت یا تیر ژوند له کبله دې ته وظیفه یا دنده نه ورکوي او همدارنګه کله چې که دنده هم ورکړي نو ډېر د خجالت احساس کوي.